بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل چینل ته هرکلی وایم. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی موشن اف د ماس سپرنګ سیستم ایز ا سچ. یعنی ماس سپرنګ سیستم چې کوم موشن کوي دا سمپل هارمونیک موشن دی. ټیک ده؟ په دې باندې بنن چې کوم دی مونږه بحث مباحثه کوو، ذکر بلک د دې کوو. ټیک ده؟ نو راځو ګورې په دې کیس کې به زه داسې کومه که نه چې زه به ساده طریقې سره یو سپرنګ راخلم او دا سپرنګ د سره به ماس تړم او دا ټوټل چې کومه سیستم دی دا به په یو داسې سرفیس باندې پرتی چې به فرکشن لیس باندې به د رګړ مقدار سي بالکل زیرو وي. ټیک شو که نه؟ نو راځو زه اخلم چې دا ما سره یو سپرنګ دی او د پسې ما دا ماس تړلی دی او دا په دې سرفیس باندې پروت دی. ټیک شو که نه؟ چې کومه فرکشن لیس سرفیس ده. ټیک ده؟ اوس زه داسې کوم که نه چې په دې باندې څه فورس لګوم. ټیک شو؟ چې فورس لګوم سپرنګ به څنګه شي؟ دا به دې ځای ته اکسټینډ شي. ټیک شو؟ او چې کله دا فورس ریموف کوم نو دا به دې ځای ته راځي. نو ګورئ دلته چې کومه دا سپرنګ موشن کوي. څه کوي؟ موشن کوي. څنګه موشن کوي دا اوس وګورئ تاسو. چې اول خو دا سپرنګ چې کومه دلته که نه په ایکویلیبریم پوزیشن باندې یا په سټیبل پوزیشن باندې څه شی باندې سټیبل پوزیشن. بیا چې کله ما فورس اپلای کړو نو دې کې چې کومه ایکسټنشن کې اضافه وشوه، ایکس یعنې ډسپلیسمنټ کې څه وشو؟ اضافه وشو. ټیک شو؟ او اوس چې زه دلته پرېږدم د ریسټورینګ فورس د وجې نه به دا سپرنګ په دې ځای نه ټینګېږي بلکې دا به دې خوا راځي او مخکې به ځي، دې خوا به راځي او مخکې به ځي. ټیک شو؟ اوس دلته سوچ وکړئ تاسو که نه چې دلته که زه دې اړخ ته ګورم، دې اړخ ته مې ډسپلیسمنټ ډایرکشن چې کومه دی ټوورډز مې ایکویلیبریم پوزیشن دی او دې اړخ ته مې چې کومه ټوورډز ایکویلیبریم پوزیشن دی. ټیک شو؟ یعنې د دواړه اړخونو ته چې کومه ډسپلیسمنټ ډایرکشن دی هغه څه شی دی؟ هغه ټوورډز ایکویلیبریم پوزیشن دی. ټیک ده؟ اوس دلته وګورئ چې څومره فورس زیات لګوم هغومره به ایکس څه کېږي؟ هغومره به زیاتېږي. دلته وګورئ لکه مثال په طور باندې که یو سپرنګ دی ما سره. ټیک شو؟ دا یو سپرنګ دی ما سره او په دې پسې ما ماس تړلی دی نو که زه فورس کم لګوم دا به کم چې کومه دا به ایکسټنډ کېږي او که چیرې فورس پې زیات لګوم نو دا به هغومره څه کېږي؟ زیات به ایکسټنډ کېږي. نو که فورس کم دی نو ایکس سره دا هم کم دی، که فورس زیات شو نو ایکس یعنې ډسپلیسمنټ څه شو؟ دا هم زیات شو. ټیک شو؟ اوس دلته وګورئ زه لیکلی شم چې دلته فورس چې کومه دی ډایرکټ ریلیشن څه ته وي؟ ډسپلیسمنټ ته وي. ټیک شو؟ فورس چې کومه دی دا کومه په لمبایي کې چې تبدیلي راځي که نه، یعنې دا کومه فورس دی ریسټورینګ فورس دی. ریسټورینګ فورس هر هغه طاقت ته وایي چې دا یو باډي پوش کوي یا یې پول کوي چې دا ایکویلیبریم پوزیشن ته واپس راولي. ټیک شو؟ خو دلته به د دې ډسپلیسمنټ ډایرکشن کوم اړخ دی؟ مین پوزیشن ته به وي. نو د دې د وجې نه زه دلته نیګیټیو ساین څه کولی شم؟ بالکل پوټ کولی شم. اوس پروپورشنلټي ساین چې ته ختمې خو دلته به څه به لګې؟ کانسټنټ به لګې که نه؟ څه به لګې؟ څه کانسټنټ به لګې او ماینس ایکس په خپل ځای باندې نو ایف په خپل ځای از ایکول ټو ماینس کې ایکس. ټیک شو؟ دا تا سره ریسټورینګ فورس چې کومه ریلیشن دی دا تا سره راغی. ټیک شو؟ دلته ایکس چې کومه ډسپلیسمنټ دی. ټیک شو؟ او دغه شان چې کومه دی دا کې چې کومه دی دا سټفنس کانسټنټ ورته وایي. ټیک شو که نه؟ سپرنګ کانسټنټ ورته هم وایي. ټیک شو؟ او دا کې اصل کې دی څه شی دا سټفنس کانسټنټ اکثر دلته راشي چې د یونټ اف سټفنس کانسټنټ یعنې کې د کې ویلو چې زه د دې ځای نه راوباسم نو ماینس ایف بای ایکس بشي که نه. نو کې از ایکول ټو ماینس په خپل ځای د فورس یونټ نیوټن ده او د ایکس یعنې ډسپلیسمنټ یونټ میټر ده، نیوټن پر میټر د دې کې یونټ ده. ټیک شو؟ اوس دلته که زه سوچ وکړم نو اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا اف موشن اف ما سره څه برابر دی؟ اف ما سره برابر دی که نه اف از ایکول ټو ام ای. زه داسې کولی شم چې زه دې ته وایم چې دا ما سره ایکویشن نمبر 1 راغی او دا ما سره ایکویشن نمبر 2 راغی. نو آیا زه که داسې وکړم چې دا ایکویشن 2 په 1 کې پوټ کړم نو پوټ ایکویشن 2 ان 1 دا په 1 کې څه کومه؟ دا پوټ کومه. ټیک شو؟ چې په 1 کې مې دا پوټ کو نو دلته تاسو ګورئ د اف ځای به ام ای پوټ کړم او ماینس کې ایکس په خپل ځای باندې. ټیک شو؟ نو دلته راغی ام ای از ایکول ټو ماینس کې ایکس. ټیک شو؟ اوس دلته وګورئ چې دا ایکویشن ما سره راغی ام ای از ایکول ټو ماینس کې ایکس. نو که چیرې دا سایډ هم زه په ام ډیوایډ کړم، دا سایډ هم زه په ام ډیوایډ کړم، به د ام سره څه شي؟ کټ به شي او دلته چې کومه ما سره وپاتې شي ای از ایکول ټو ماینس کې بای ام انټو ایکس په پاتې شي. ټیک شو؟ اوس دلته که مونږ سوچ وکړو که نه دلته ما سره چې کومه د کیم کانسټنټ او ام چې کومه دا ما سره ماس د ماس کې چې کومه د ویریشن نه راځي ځکه چې څومره ماس ما د سپرنګ ته اټیچ کړی دی دې کې زه ویریشن نه راولم. ټیک شو؟ نو آیا زه داسې لیکلی شم چې ای په خپل ځای از ایکول ټو ماینس په خپل ځای د کې بای ام په ځای زه کانسټنټ پوټ کړم او ایکس په خپل ځای باندې. ټیک شو؟ نو دلته چې کانسټنټ زه ختموم نو پروپورشنلټي به لګوم نو ای از پروپورشنل ټو ماینس په خپل ځای ایکس په خپل ځای. نو آیا دې کې چې کومه د اکسلریشن ډایرکټ پروپورشنل ډسپلیسمنټ او ډسپلیسمنټ کوم اړخ ته دی ټوورډز مین پوزیشن نو مونږ دا ویلی شو چې د ماس سپرنګ کومه سیسټم
دی کنه او د دې کوم موشن دی دا اصل کې څه شی دی دا سمپل هارمونیک موشن دی کوم موشن دی سمپل هارمونیک موشن ولې په سمپل هارمونیک موشن کې څه چل کیږي نو the acceleration will be directly proportional to the displacement, while displacement is directed towards the mean position. ठीक है ګوره اوس که چېرته زه د ماس سپرنګ سیسټم خبره کوم کنه چې د ما سره سپرنګ دی او دا پسې ما ماس تړلی دی ټیک شو او کله زه په دې باندې فورس اپلای کوم نو دا ما سره څنګه شي دا به دیزي ته ورسي ټیک شو لکه په ډسپلیسمنټ کې به څه وشي اضافه وشي ود فورس دا کومه فورس دا ریسټورینګ فورس دی اوس دلته به یو خبره یاد ساتئ که چېرې زه دلته د کاینیټیک انرژي او د پوټینشیل انرژي خبره وکړم که نه چونکې دا اکویلیبریم پوزیشن دی مین پوزیشن دی نو په دې پوینټ ا باندې دا او دی او دا چې کومه فار ایگزامپل بی دی په ا باندې چې کومه دی دا یاد ساتئ چې پوټینشیل انرژي به صحیح دا به میکزیمم وي او کاینیټیک انرژي به صحیح دا به زیرو وي او په اکویلیبریم پوزیشن ته چې کله دا راځي نو کاینیټیک انرژي به میکزیمم شي او پوټینشیل انرژي به څه شي دا به زیرو شي اګین چې ایکسټریم پوزیشن ته ورشي یعنی بی پوزیشن ته نو یاد ساتئ چې دلته به کومه پوټینشیل انرژي ده ټیک شو هغه به میکزیمم شي او کاینیټیک انرژي به څه شي دا به زیرو شي ټیک شو نو دا خبرې د یاد ساتلې دي دا به تاسو خپل ذهن کې کېږدوئ ټیک شو او جنرال انفارمیشن دا دی چې که مونږ چېرته د هیومن ایر ډرم ته وګورو که نه نو دا تقریبا اسیلیټ کېږي 20,000 times in per second ها in per second صحیح ده که نه یا 1 سیکنډ کې دا چې کومه 20,000 times کومه چې د هیومن ایر ډرم دی دا اسیلیټ کېږي ټیک شو اچھا جی نو کم ټولز ټایم پیریډ اف ماس سپرنګ سیسټم وګورئ دلته یو خبره مونږه په ماس سپرنګ سیسټم کې دا وکړه چې د دې مونږه کومه اکسلریشن او کومه سمپل هارمونیک موشن او چې د دې موشن سمپل هارمونیک موشن دی دا مونږه پروف کړه ټیک شو مونږ څه چلو چې f is equal to minus kx ټیک شو د دې هوکس لا هم ویل ټیک شو دا f د m برابر minus kx and a is equal to minus k by m into x دا مس ریلیشن نمبر 1 راغلی او چې تاسو پریویس لیکچر لګ دا ریوایند کوي وی ګورئ ټیک شو اوس دلته چې کوم یو بل ریلیشن دی هغه هم دغه شان دی a is equal to minus constant into x خو دلته چې کومه کانسټنټ دا ما سره د minus 4 pi square divided by t square into x ګوره دا ریلیشن دی په باره کې مونږ مزید خبرې چې کومه ده انشاءالله په سیکنډ ایئر کې به کوو ټیک شو په چیپټر نمبر 7 یا 8 کې ټیک شو ګوره زه دا ریلیشن نمبر 1 او 2 چې کومه دا کمپیر کوم ټیک شو چې کله زه دا کمپیر کوم نو ګوره زه دې لیکل شم چې a is equal to a د یو a په ځای 1 نمبر ویلیو پټ کوم د بل a په ځای 2 نمبر ټیک شو نو 1 نمبر ما څه minus k by m into x ټیک شو minus k by m into x او د 2 نمبر minus 4 pi square by t square into x ټیک شو اوس دلته x د x سره څه شو دا کټ شو همدغه شان څه شی پاتې شو ماینس د ماینس سره کټ شو ما سره پاتې شو k by m is equal to 4 pi square divided by t square ټیک شو اوس داسې کومه که نه چې دا k by m په خپل ځای باندې او د t square دی خو راولم ملټیپلیکیشن له به راشي 4 pi square په خپل ځای باندې ټیک شو اوس دلته داسې کومه که نه چې t square په خپل ځای باندې 4 pi square په خپل ځای m به خوځي ملټیپلیکیشن لو کې به څه ډیویژن له به ځي اوس د سکویر ختمولو لپاره به زه بوت سایډ ته والم سکویر روټ به واخلم نو د دې نه ما سره راشي چې t is equal to 2 pi m by k under the root ګورئ دا څه شی دا ټایم پیریډ اف د ماس سپرنګ سیسټم چې دا په څه باندې ډیپینډ کوي په ماس باندې او سپرنګ کانسټنټ باندې او 2 pi څه شی دا کانسټنټ دی خبره باندې رسوي که نه لکه څنګه دا ډیپینډ کوي زه داسې ویلی شم چې ټایم پیریډ of the mass spring system the direct relation څه دی under the root mass ته چې mass زیاتېږي ټایم پیریډ به زیاتېږي چې mass کمیږي ټایم پیریډ به څه کېږي دا به کمیږي خبره باندې پوه شئ نو دا څه شی دی دا یو بل ته ډایرکټلی ریلیشن کې دي ټیک شو همدغه شان که زه اوس ووایم چې فریکوینسي به دې څنګه فایند کوو نو دا وګورئ چې فریکوینسي کومه ده که نه موږ د خو په فریکوینسي څه برابر ده f is equal to 1 over t ټیک شو یعنی نمبر آف سایکلز divided by time is called what frequency اوس که دلته زه ټایم پیریډ دا ویلیو پوټ کومه دا کومه t is equal to 2 pi m by k نو دا به څنګه راشي نو ګورئ دلته t is equal to 2 pi m by k نو ګورئ f په خپل ځای باندې ولیکئ 1 په خپل ځای divided by
2 pi m by k under the root ٹھیک شو اوس دلته وګورئ نو زه لیکلی شم چې f is equal to 1 over 2 pi په خپل ځای باندې او دا چې برځي k by m under the root بشي نو یاد ساتئ که دلته زه د فریکوینسي او د ماس ریلیشن ښیم که نه نو فریکوینسي او ماس چې کومه دا یو بل سره د انورس ریلیشن کې دي لکه چې ماس زیاتېږي نو فریکوینسي به کمیږي او چې ماس کمیږي نو فریکوینسي به د ماس په سیسټم څه کېږي دا به زیاتېږي نو دا پکې یو څو څه شي دي MCQs دي چې د ماس سره د ټایم پیریډ ریلیشن چې کومه دا ډایرکټ دی ټیک شو د ماس په سیسټم کیس کې د ټایم پیریډ سره د ماس ریلیشن سره دا ډایرکټ دی خو فریکوینسي کیس کې د ماس سره د دې ریلیشن سره دی انورس دی خبر باندې پوه شئ که نه دلته بیا تاسو له اگزامپل نمبر 10.2 درکړی دی اگزامپل 10.2 ټیک شو په دې کې به چې کومه ګیون ډیټا ده زه به دا ډایرکټ ولیکم تاسو د کتاب نه دا لیکلی شئ ټیک شو تاسو ته وایي چې spring has a spring constant ګورئ د k ویلیو تاسو له درکړی spring constant دا دی که نه 48.0 نیوټن پر میټر ټیک شو this spring is pulled to a distance of څومره distance x is equal to تاسو له درکړی دی څومره دی 55 سنټي میټر دی ټیک شو که نه نو 55 سنټي میټر سنټي 10 پاور ماینس 2 برابر دی که نه 55 چې زه په 100 باندې ډیوایډ کړم دا ما سره راشي 0.55 میټر به ما سره راشي ټیک شو equilibrium position باندې what is the restoring force دا ته چې f restoring چې کومه دی دا معلوم کا f restoring is unknown to you ټیک شو نو ګوره اوس دلته زه لیکلی شم چې سلوشن له راشم چې f is equal to minus kx ټیک شو ما سره ټول ویلیوز چې جسټ ویلیوز پکې پوټ کړئ نو f is equal to minus په خپل ځای k دی 48 نیوټن پر میټر او x چې کومه 0.55 دی ټیک شو نو ما سره د f ویلیو سره ما سره د f ویلیو رااله به چې موله شو minus 26.4 نیوټن چې کله زه کیلکولیشن وکړم ټیک شو دغه شان اسایمنټ دی نو په اسایمنټ کې چې کومه تاسو کو وګورئ تاسو له ګیون ډیټا چې کومه درکړې ده الله چې ډیټرمین د ریسټورینګ فورس restoring force چې کومه دا تاسو نه واړي ټیک ده spring displaced x تاسو له درکړل دی 1.5 میټر او spring constant k تاسو له درکړل څومره دی 30.0 نیوټن پر میټر ټیک شو نو دلته وګورئ جست په دې کې ویلیوز پوټ کړئ چې f is equal to minus kx نو f is equal to minus k چې کومه 30 دی او x چې کومه 1.5 دی ټیک شو دا خپل منځ کې کیلکولیټ کړئ نو تاسو به د f ویلیو دلته راشي تاسو څه ولګو نیوټن سره ولګو ځکه چې د یونټ خیال به ساتي ټیک ده راځه چې بل چې کومه دی که نه هغه د اگزامپل 10.3 ټیک شو 10.3 تاسو ته وایي که نه چې what is the mass of a vertical mass spring system څه شی معلومول دي ماس تاسو ته معلومول دي ښه یاد ساتئ پیپر کې به داسې نه کوئ څنګه چې زه دلته کوم پیپر کې به قطعا داسې نه کوئ ښه زه ډایرکټ کوم هغه چل به درته بیا انشاءالله چېرته به دا لیکچر کې وښایم ټیک ده if it oscillates with a period of period تاسو ته درکړی څومره دی 2.0 سیکنډ یا 2 سیکنډ لیکلی شئ تاسو and as a spring constant تاسو له درکړی دی څومره دی 20.0 نیوټن دی ټیک شو او تاسو څه وایي چې ماس معلوم کړئ نو یاد ساتئ چې دا خو ډېر ایزي دی که چېرې زه دلته داسې وکړم که نه چې ما څخه الریډي د ماس سپرینګ سیسټم چې کومه ټایم پیریډ دغه نه زه خبر یم t is equal to د شریعت t is equal to 2 pi m by k under the root داسې دی که نه اوس ما ته ماس معلومول زما ټارګیټ ماس دی نو زه به څه کوم د سکویر روټ ختمولو دپاره به زه داسې وکړم که نه چې دلته به سکویر واخلم 2 pi m by k under the root دلته هم څه ولم هول سکویر به واخلم نو ما سره به څه شي ما سره به داسې شي که نه چې دا به شي ټي سکویر او 2 2s are 4 پای سکویر او دا به شي m by k سکویر روټ د سکویر سره ختم شه که نه نو زه د دې څه نه د ماس ویلو ډېر په اسانه سره رایستی شم چې ټي سکویر کې دلته په ډیویژن کې دلته ملټیپلیکیشن له راځي 4 پای سکویر به راشي ډیویژن له او دلته پاتې شو m پاتې شو نو زه داسې لیکلی شم چې m is equal to k t square divided by 4 pi square اوس پکې ویلیوز پوټ کا ګوره د کې ویلیو تاله درکړې ده هلته بره وګوره دلته وګوره کې 20 ته څومره ده 20 ته کې په دې څه پوټ کا 20 پوټ کا او ټایم پیریډ یې تاله درکړی دی که نه دی درکړی چې که دلته بالکل 2 درکړی دی ښه 2 پوټ کا او د بره پې واله سکویر او دا دوه خو کانسټنټ دی که نه ګوره 4 هم کانسټنټ دی او د پی ویلیو ده 3.14 د بره پې سکویر دی دا واله ټیک شو نو تا سره به
دلته چې کومه د ماس ویلیو د افټر کیلکولیشن هغه به راشي تا سره 2.02 kg. ټیک شو. که چیرې څوک چا د ساینټیفیک کیلکولیټر په استعمالولو کې مشکلات نو هغه هم په کمنټ کې تاسو منشن کې زه به ټوټل په هغې باندې یو لیکچر تیار کړم. ټیک شو. اوس چې کله زه د راونډینګ اف وکړم نو راونډینګ اف چې کومه دی تقریبا دی د 2 kg. ټیک شو. دا ستا ریکوایرډ څه راغی انسر راغی. ټیک شو. دغه شانې تاسو ته اساینمنټ 10.3 درکړی دی. زه به ډایرکټ ډیټا لیکم چې ا باډي اف ماس یې تاسو له درکړی دی 0.2 kg. ټیک شو. as attached to a spring placed on a frictionless horizontal surface. ټیک شو. frictionless surface دی. د spring constant یې له درکړی دی k is equal to څومره دی 4 نیوټن پر میټر دی. ټیک شو. find the time period of oscillations of mass spring system. نو ټي معلوم کړئ. ټیک شو. ټایم پیریډ اف اسیلیشنز دا معلوم کړئ. نو دا خو ډېر ایزي دی. دی خو داسې څه مشکل نشته. ما ته پته ده چې دا تاسو په خپل هم کولی شئ. سلوشن ته به راشئ. ټي از ایکول ټو 2 پای m by k انډر د روټ. ټیک ده. نو دا شو ټي از ایکول ټو 2 پای ویلیو 3.14 ده. ټیک شو. سوري دی که نه. او دلته به m په ځای باندې به دا پوټ کوي چې 0.2. ټیک شو. او د k په ځای باندې به دا پوټ کوي چې 4. کې په ځای به څه پوټ کوي 4 به پوټ کوي. ټیک شو. نو دلته چې کومه دی دا دی به کلکولیشن وکړئ. 2 به 3.14 سره ملټیپلای کړئ. دا په دې ډیوایډ کړئ. روټ به پرې والې به ټول ملټیپلای کړئ. دلته چې سره اوبې لیکي او سیکنډ به ورسره واچئ. ټیک شو. اګین که چیرې ساینټیفیک کلکولیټر په استعمال کې چاته څه مسله وي نو تاسو کمنټ وکړئ. ټیک شو. تاسو کمنټ سیکشن کې موږ ته ووایئ. نو ډیفینیټلی زه به دې لپاره ښکلی بل لیکچر تیار کړم او ډیټیل سره چې ساینټیفیک کیلکولیټر به تاسو څنګه استعمالوئ. ټیک ده. د مزید داسې لیکچرز لپاره کایندلی تاسو زموږ چینل لایک کړئ او سبسکرایب خو ضرور کړئ. ځکه چې زموږ چې کوم اکیډمي سټوډنټس دي د هغې نه علاوه نورو خلکو ته هم د دې نه زیاته فایده ورسي. ټیک ده. سو تھینک یو ویری مچ. د الله په امان.